علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمون پټول لکه یو ډیر بدبخت ناروغي څخه حرس هم دی. حریص انسان هغه همیشه په دې لټه کې چې د هغه مال نور هم زیات شي، نور هم زیات شي، نور هم زیات شي. حرس کله پیدا کیږي؟ حرس کله د دنیا سره، د پیسو سره، د مینه زیاته شي، نو حرس هم سره پیدا کیږي. که حریص انسان ته څومره هم مال ورته ورکړي، نو هغه به وایي حل می مزید په دې کې نور هم راته اضافه والی راوړی، ډېر زیاتې راته راکړي، نور هم راکړي، نور هم راکړي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدے بارے کی ارشاد فرمائی کہ چیرتا حریص انسان تا یو درم مکمل د تلا ور دور کی، نو هغه به بل لټ کی هم یی بل تقاضا بم سره دی، دویم بم سره دی، دریم بم سره تقاضای، تر هغه پوری چې د خېټه د قبر خاورې مړې نکی. یعنی دا سلسله به تر هغه پوری دی تقاضا روانه تر هغه پوری سدا ځوندای چې کله مړ سی نو د تقاضا به هم سره خلاص سی. حریص انسان چې دی هغه د ورځې سکون نه لري، د شپې یعنی د زړه سکون نه لري، د شپې به خوب نه لري، د ورځې به سکون د سره نه وي، صرف د ده لپاره چې دا حریص دی. حرص په تاسو په دې باندې هم پوهېږئ چې مال چې دی دا سړی غني کولی نه شي. یعنی مال چې څومره هم د سره وي، نو حرص یې که د سره وي، نو ته هېڅکله هم غني نه یې. غنی انسان هغه دی چې هغه د هغه زړه غني واوسي. که چېرته هغه سره زر افغانۍ هم وي، لیکن د هغه زړه دومره مطمئن په الله پاک باندې چې الله پاک روزي رسان دی او ماته چې څومره رزق ریکل شوی دی، هغه تر اخره ګوله پورې به زه هغه حاصلوم او خورم دی. نه په دې کې چې په حریص واوسېږي، که حریص انسان هم څومره هم حریص واوسېږي، څومره مقدار رزق درته مقرر شوی هغه به الله پاک درته رسوي. نو حریص انسان دا یو مرض دی، او دوی ته باید دعا وکول سي، او دوی ته باید دا درس ورکول سي چې د حرص نه څنګه سړی ځان خلاص کړي. یو د درس ورکول لی دا دی چې انسان ته باید وویل چې دلته ته عبادت لپاره راغلی، او د عبادت الله پاک عبادت وکړي تر هغو هغه دنیا ته جوړه کړي. بل دا دی چې دا باید ورته وویل سي دنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. دنیا چې دی دا بندیخانه ده د مسلمان لپاره، او جنت دی د کافر لپاره. بندیخانه په دې معنا باندې کې یو سړی بندي اوسېږي په بندیخانه کې، هغه قوانین اصول قویدات چې پکې ښودل شوي دي، دا مجبور او مکلف ده چې هغه په ځان باندې تطبیق کړي تر هغه پورې چې دا خلاصېږي. د مونږ خلاصون هغه دنیا ده. باید مونږ په دې بندیخانه کې ځان ته د هغې دنیا لپاره کار وکړو، هغه دنیا مونږ ځان ته ښایسته کړو. نو د بل یو موضوع په دې کې دا دی چې کله انسان عمر زیاتېږي، نو هغه سره دوه شیانه ورسره فورا پیدا کیږي. یو دا دی چې هغه د عمر په تقاضا کیږي چې وایي چې زما عمر باید زیات شي، زه باید ډېر عمر وکړم. دویم دا دی چې هغه حریص کیږي، مال او دولت سره ډېره زیاته مینه پیدا کیږي. نو د دغه خلکو لپاره څنګه چې ما مخکې وویلې، نو هغه علاج دی، باید د دوی علاج په ښه توګه باندې وسي تر هو د حرص څخه سړی ځان خلاص کی. نو مونږ تاسو ته ضروری خبره دا ده چې باید مونږ د مال او دولت په حس کې ونه ولېږو، څو هغه دنیا مو خرابه شوې نه وي، یا د دین څخه پې نه یو لیدلي، دین هم نه یې پرېښي. جزاک الله خیرا.